بسم الله الرحمن الرحیم. نټاکیډ سیسکو آی ټي ایسنشل تاسو ته خبره ما کړې وه، نو هغه مونږه افیشلی شروع کوم. چې کوم سټوډنټس ماته دغه کې فیسبوک کې خپل آی ډیز را کړي وو، هغه ټول ما کورس مې کریټ کو په نټاکیډ باندې او سټوډنټس مې پکې رجسټر کړه. د سټوډنټس رجسټر کولو نه بعد چې کوم دی هغه ته به اوس یو ایمیل تللی، هر سټوډنټ ته به ایمیل تللی. د ایمیل ته راتلو نه مخکې زه تاسو سره آی ټي ایسنشل باره کې څو خبرې کول غواړم. آی ټي ایسنشل چې کوم دی دا د سیسکو چې کوم دی یو کورس دی. سیسکو چې کوم دی دا نیټورکینګ اکیډمي د سیسکو باره کې به تاسو اورېدلي. نیټورکینګ اکیډمي مطلب دا چې کوم دی یو انټرنیشنل انسټیټیوټ دی، آل اوور دی ورلد چې کوم دی دا سروسز ورکوي د نیټورکینګ باره کې او سرټیفیکیشن کوي. مطلب په دې کې مونږه تاسو دې باره کې انفارمیشن کته شي په نیټ باندې. مطلب ورلد وایډ چې څونه سرټیفیکیشن کیږي هغه ټول دوی پرووایډ کوي د نیټورکینګ باره کې، لکه سی سی ان ای شو، سی سی ان پی شو، ایم سی دا شانتي نور چې کوم دی آی ټي ایسنشل شو. د دې سرټیفیکیټ چې کوم دی دا ورلد وایډ منل شوی دی. مطلب په بهر دنیا کې د پاکستان بي ایس ډیګري یا بي ایس کمپیوټر ساينس دونه کار نه کوي لکه څومره چې د سیسکو سرټیفیکیشن کار کوي. اکثر تاسو اورېدلي یو خلک وایي مزه پېښور ته ځم سی سی ان ای کوم یا پېښور ته ځم سی سی ان پی کوم. صحیح ده؟ دا ولې کوي؟ اکثر د بي ایس کمپیوټر ساينس والا د نه بعد بیا سی سی ان ای او سی سی ان پی دا کورسز کوي. دا ځکه کوي چې مطلب هغه ته پته چې بهر دنیا کې زما کمپیوټر ساينس ډیګري د څوک دومره نه ګوري لکه څومره چې هغه د سی سی ان ای ډیګري له یا د سیسکو د سرټیفیکیټ له امپورټنس ورکوي. نو دغه شانتي زموږ د آی ټي ایسنشل پکې یو بیسیک کورس دی. آی ټي ایسنشل مطلب د انفارمیشن ټیکنالوژي د بیسیک په دې کې ډسکس کیږي. دا کورس چې کوم دی مطلب زه سیسکو سرټیفاید آی ټي ایسنشل انسټرکټر یم یا سیسکو سرټیفاید انسټرکټر یم. د دې زه څنګه انسټرکټر شوم؟ د دې لپاره موږ لا یو ایس ایډ ټریننګ راکړو په 2017 کې. یو ایس ایډ والا موږ بوتلو پراپر مطلب پیسې هم راکولې او ټریننګ هم راکو. دا غي نه بعد چې کوم دی د آی ټي ایسنشل ټریننګ راکو، بیا په موږ باندې منډیټری کړ چې تاسو خپل کالج کې خپل سټوډنټ ته په 2017 کې ما مطلب ډیسمبر 2017 کې ما الته سمرباغ کې دو بیچز لا د آی ټي ایسنشل ټریننګ ورکو. پر سټوډنټ موږ ته $100 راکول، آی تھنک $10 پر سټوډنټ بیا موږ ته یو سیټ دا غي راکول. دا ډېر زیات امپورټنت کورس دی. مطلب دا شروع کړی چاو د یو سیټ والا راوستي کې پی ګورنمنت وو، ځکه چې هغه ته پته چې دا کورسز ډېر زیات امپورټنت دي. نو موږ دوه ملګري یو ځای ټرین کړم په آی ټي ایسنشل کې، زما بل ملګری ټرین کو په سی سی ان ای کې، او بیا موږ خپل سټوډنټس په سمرباغ کې دا شان ټرین کړم. موږ ته اکوپمنټ سم راکړي، کمپیوټرز او لیبز او راوټرز وغیرہ. نو اوس چونکې موږ وزګاری نو ما چې دا کورس تاسو ته څه کوم کنوي کوم. دا ډېر زیات بیسیک کورس دی او ډېر زیات په دې کې تاسو ایڈوانس خبرې زده کوي. لکه دا د مو سره دی چپټرز دی. چپټر نمبر 1 کې انټروډکشن ټو پرسنل کمپیوټر دی. په چپټر نمبر 2 کې د پی سی اسمبلی دا چې مطلب دا کمپیوټر موږ دنه وګورو. بیا دا ایڈوانس کمپیوټر هارډویر وغیرہ به وګورو. په 3 نمبر چپټر کې بر دې موږ پریونټیو او ټربل شوټینګ، مطلب په لپټاپ کې یا په کمپیوټر کې دا مسله راځي ته څنګه ټربل شوټ کې، مطلب مسله به معلومه څنګه بیا به حل کې څنګه. بیا په 5م چپټر کې نیټورکینګ دی، نیټورکینګ کانسپټس دی. په 6م چپټر کې دا غي اپلیکیشنز دي چې مطلب دا موږ اپلای کوو څنګه. په 1م چپټر کې بیا دا موبایل لپټاپ او د موبایل ډیوایسز مطلب اسمبلی کولا او هل د کمپوننټس وغیرہ به ګورو. په 8م چپټر کې بیا د پرنټر مطلب پرنټر به موږ کنیکټ کوو څنګه، نیټورک به څنګه شیر کوو، مطلب دا پرنټر ټربل شوټینګ پرابلم پکې راشي به څنګه حل سات کوو دا غیره دا خبرې. ورچوالایزیشن او کلاود کمپیوټینګ په چپټر نمبر 9 کې دی. چپټر نمبر 10 کې کوم دی وینډو انسټالیشن. 11 کې وینډو کنفیګریشن په دې کې ډېر زیات ایڈوانس سیټینګز موږ وینډو کې څنګه کوو. په چپټر نمبر 12 کې موږ دا وګورو چې موبایل ډیوایس کې به انسټالیشن څنګه کوو، لینکس په څنګه انسټال او میک اپریټینګ سیستم څنګه انسټال وغیرہ وغیرہ. دا شان چپټر نمبر 13 د سکیورټي دی. او چپټر نمبر 14 چې کوم دی آی ټي پروفیشنل چې کوم دی هغه په ارګنایزیشن کې کار څنګه کوي یا آی ټي پروفیشنل څه کار کوي. نو دا چې کوم دی دا موږ وایو زبا د کوم چې د یو چپټر به بیسیک انټروډکټری مطلب بریف ویډیو به زه اپلوډ کوم زما یوټیوب چینل چې کوم دی سوفا انسټیټیوټ اف انفارمیشن ټیکنالوژي هغه ته. تاسو هغه ویډیو ګورئ، دا غینه بعد بیا تاسو لیکچر ګورئ. دا لیکچر د دې ځن تاسو کته شي. اوس د لیکچر کې مختلف سیکشن دي، سیکشن 1 2 3. اوس د دې سیکشن کې دا سیکشن دی، نو دې کې دا ټاپکس دي. صحیح ده؟ ویلکم دی. تاسو به دا لیکچر دلته ګورئ، ویډیو به ول ګورئ، دا غینه بعد بیا دا لیکچر ګورئ دلته.
او د لیکچر کتو نه بعد بیا تاسو دي کې هر چپټر په اند کې به انلاین ټیسټ وي دا غي په اند کې به انلاین ټیسټ ورکوي نو زبا یو ټایم ورکوم هر چپټر ته د زین تاسو ګر دا فل ټیکسټ ورکړه ډیر زیات د دې بهترینه خبردار د دې کورس چې دوی هر کال څه کوي دا کورس نوې نوې ډیزاین کوي مخکې بس زمونږ لکه بي اس کمپیوټر ساينس کورس چې کوم دی مطلب دا په خوانه جوړ شوی کورسز د موږ هغه کورس څخه وایو بار بار موږ ټیچ کوو دوی څه کوي هر سال نوې نوې کورس ډیزاین کوي د آی ټي ایسنشل او د سی اس ان اي سی سی ان اي CCNA मतलब stands for Cisco Certified Network Administrator د Network Administrator د باندې کوم کورس دی مطلب دې کورس بعد مونږ غواکاو چې دا سرټیفیکیټ تاسو وکړئ دا کورس تاسو وکړئ تاسو ته حاصل شي تاسو ته یو حاصل شي یو خو تاسو په لرنینګ منیجمنت سیستم LMS باندې پوه شئ چې انلاین به سټډي څنګه کوم انلاین به کورس څنګه کوم دویم تاسو به د Cisco د طرفه تاسو ته یو سرټیفیکیټ ملاوي شي هر چپټر کې تاسو ایگزام ورکوي د هر چپټر نه بعد بیا په اند کې بیا یو فائنل ایگزام دا غینه بعد بیا چې کوم سټوډنټس کوالیفای کی هغه سټوډنټ ته د سیسکو طرفه سرټیفیکیټ ملوي صحیح ده دا سرټیفیکیټ چې کوم دی په بهر دنیا کې به د مطلب سره بي اس کمپیوټر ساينس نه دی ویلیو سیواوي زموږ ټیچر خبره کوله کوم چې موږ د سیسکو ټریننګ راکاو چې زما یو سټوډنټ هغه بزنس اډمنستریشن مطلب بي بي اي کړو او هغه د هغې نه بعد بیا زما سره د آی ټي ایسنشل دا کورس وکړو بیا بهر دنیا ته تللی یورپ ملکونو ته هغه ته په بي بي اي د پاکستان په بي بي اي باندې دغه نه ملاوي دا مطلب جاب نو ملاوي شو هغه ته په دې آی ټي ایسنشل په دې وړي کې سرټیفیکیټ باندې کوم دغه تالته جاب ملاوي شو بلدا چې تاسو سره کړی دغه وی د دې سرټیفیکیټ دا سرټیفیکیټ تاسو په دې باندې تاسو په هر دنیا کې د سزا لایسنس کار هم کوي تاسو د هارډویر دکان کولاوه یا سافټویر دکان کولاوه تاسو هغه په دې باندې هم کولاوه شي صحیح ده دا دې ځنه موږ تاسو کورس سټډي کوئ د کورس سټډي کول نه بعد چې کوم دین بیا تاسو یو انلاین ایگزام ورکوي صحیح شو دا ټول خبرې چې کوم دی په دې ځای کې زموږ سره شته ده د موږ لګي لګي وایو وس چې کوم دی بیسیک خبره چې موږ به اکاونټ اکټیویټ کوو څنګه ما تاسو ټول سټوډنټس اډ کړی کوم چې ما خپل ایمیل راکړو اگر چې ځنې کسان نمونه فیسبوک باندې څه ګډوډ شانتي خو ما بس په هغه د ځان ورکړی تاسو ته به اوس ایمیل دغه تاسو ټول نمخ کې براشه دي زته دا ایمیل دا به اوپن کړئ زمانه ډیر زیات سلو دی دا بیا دا اکاونټ به تاسو اکټیویټ کړئ your Netacad ID is the keep with handy in case you ever need support مطلب دا خبر یاد کړئ د اکاونټ اکټیویټ باندې کلیک کړئ تاسو به بل ټیپ کولاو شي په دغه ځای کې تاسو فرست نیم او لاست نیم او ایمیل آی ډي دا خو ما الته ورکړل کې دلته نور سیټینګز تاسو نه غواړي تاسو به هغه کې خپل پاسورډ به سیټ کړئ او دا غینه بعد چې تاسو نیکسټ ټایم کله لاګین کېږئ تاسو به دلته په دې ځای کې څه لیکئ دلته به تاسو ولیکئ netacad.com netacad.com ولیکئ netacad.com کې دلته دا ویب سټ تاسو دا فرست لینک به په ګوګل کې راشي ها دا فرست لینک په دې باندې به کلیک کړئ بیا به الته لاګین شئ دې ځنه په لاګین باندې کلیک کوئ صحیح ده فلحال موږ اکاونټ اکټیویشن ته راځو دا به زه سټاپ کوم چې زما نت سټاپ شوی دی زما دا نت ډیر زیات سلو دی خو بس تاسو نو بلې ځکه د اکاونټ اکټیویشن څه دی خو تاسو نو به یوزر نیم غواړي پاسورډ نو پاسورډ تاسو ټرای وکړئ چې مطلب لیټر پکې یو کیپټل یا ولنی لیټر خپل کیپټل کړئ او خپل نیم یا څه او پاسورډ چې کوم دی یو انسیور سره ورکړئ او ډیجټس صحیح شو پاسورډ چې کریټ شي او اکاونټ دی اکټیویټ شي دا غینه بعد به کوم دی دلته تاسو راشي دی ځکه به netacad.com ولیکئ او netacad.com چې مطلب کوم دی تاسو سبا هغه ګوګل کې فرست اپشن راشي هغه باندې بدی باندې لاګین ته لاړ شئ لاګین نه بعد چې کوم د تاسو چې کله لاګین شئ نو تاسو سره به په دې ځای کې باندې لاګین باندې کلیک کړئ لاګین ته راشئ زما سره الریډي لاګین تاسو به دا قسم سکرین ښکاره شي صحیح شو دا قسم سکرین ښکاره شي دا د ایم ټیچینګ د ځکه ز ټیچر یم تاسو به ایم لرنینګ ولای صحیح ده په دې کورس باندې به کلیک کړئ لانچ کورس باندې په دې تاسو کله کلیک کړئ نو تاسو مطلب دا د وینډو ته راشئ او د دې کورس لانچ کړئ او خپل سټډي شروع کړئ صحیح شو د دې نه بعد چې کوم دی لکه دی بیک بټن تاسو وکتل تاسو به دغه لرنینګ منیجمنت سټډي سعادت شي دا مطلب ډیر زبردست سټوډیو هغه جوړ کړی دا په دې نه علاوه دا زموږ کورس سټډي د زون دلته وځو د دې نه علاوه اسایمنټ وغیرہ کوي ک کویزي سره ټیسټ وغیرہ ټول موږ د دې ځنه ګورو صحیح شو نو دا زموږ سره سیټینګ دی دا ولنه لیکچر موږ په دې باندې ریکارډ کو صحیح شو او د دې نه بعد د دویم لیکچر بیا د کورس به تاسو سره بیا ډیسکس کوم مهرباني YouTube چینل چې کوم زموږ چینل دا هغه چینل سبسکرایب کړئ دا مطلب زیاتره ویډیوز بازار الته اپلوډ کوم ثانک یو سو مچ